د افغانستان لپاره د نړیوال بانک مشر میلیندا ګوډ وایي په افغانستان کې د پیسو د ورکړې سیستم بیرته رغولو او پیاوړتیا لپاره د اقتصادي حوزې له ګڼو متخصصانو سره خبرې کوي. نوموړی دغه خبرې تیره ورځ د متحده عربي اماراتو په دوبۍ ښار کې پیل کړي، چې پکې د نړیوالو کورنیو بانکونو له یو شمېر استازو، د ډیجیټلي خدمتونو، مدني ټولنو او نړیوالو متخصصانو سره د افغانستان د بانکي او د پیسو ورکړې سیستم د پیاوړتیا د څرنګوالي په برخه کې خبرې کیږي. اغلی ګوډ وایي دغه کار به په هیواد کې ځوانانو ته د کاري زمینو د رامنځته کولو تر څنګ د خصوصي سکتور په وده کې رغنده رول ولوبوي. د نړیوالو او کورنیو بانکونو، ډیجیټلي خدمتونو، نړیوالو ملګرو او د مدني ټولنو په ګډون له سلو زیاتو متخصصانو سره په نننی ورکشاپ کې په افغانستان کې د پیسو د ورکړې سیستم د پیاوړتیا په هغو لارو چارو خبرې اترې وکړې چې له مخې یې خصوصي سکتور بیرته په پښو ودرېږي او خلکو ته د کار زمینې برابرې کړي. په افغانستان کې د نړیوال بانک مشر وایي د پیسو د ورکړې سیستم پیاوړی کېدل له اړمنو افغانانو سره مرسته کوي چې د دوی په نوم د بشري مرستو په ډانه کې مرسته شوې پیسې له لس پلس کېدو پرته دوی ته ورسي. په دې برخه کې یو واقعي او روڼ سیستم کولی شي د پیسو ورکړې په برخه کې ډاډ او باور رامنځته کړي چې د افغانانو لپاره مرسته شوې پیسې بیرته افغانانو ته ورکړل شي او تر څنګ خصوصي سکتور سره افغان ځوانانو ته د کاري فرصتونو د ایجاد زمینې برابرې کړي. بل پلوه بیا شنونکي په هیواد کې د بانکي سیستم تر مخ پرتو ننګونو ته په کتو د پیسو د ورکړې په برخه کې د نړیوال بانک دغه پریکړه د هیواد د بانکي سیستم لپاره حیاتي ګام بولي. دا چې له دغه ستونزو څخه باید په سړه ولووځي، لازمه ده چې د مرکزي بانک په تقویت سره نړیوال بانک وکولی شي هغه محدودیتونه چې د افغانستان په مرکزي بانک باندې دي د هغوی په حلولو کې لوی سره مرسته وکړي، هغه لارې ولټوي چې د هغوی په مرسته باندې مرکزي بانک وکولی شي خپل اساسي او وظایف په ښه شکل باندې مخته یوسي، تر څو وکولی شي د خصوصي بانکونو د نظارت، د هغوی د فعالیتونو په څارنه او هغوی سره د همکاریو په برخه کې پیاوړي اقدامات. د شنونکو په باور وخت د اسلامي مرحله رسیدو سره هم مهاله د نړیوالې ټولنې له لوري د سیاسي بندیزونو سربیره په مالي او اقتصادي برخو کې لګول شوي تعزیرات په هیواد کې د افغانیو د دوران مخه ډب کړې چې ورسره افغان سوداګر او پانګوال په کور دننه او بهر د سوداګریزو چارو په ترسروي کې له ګڼو ستونزو سره مخ کړي. د دوی په اند د بانکي او د پیسو د ورکړې د سیستم رغښت کولی شي دغه ستونزه تر یو بریده حل کړي، خو د دایمي حل لپاره یې باید جدي ګامونه واخیستل شي. اگر بانک جهانی بتانه که یک راه یا یک شیوه را روی دست بگیرن تا تاجر و سرمایه‌گذار افغانی بتانه با هزینه کمتر انتقالات پول در جهت تعاملات تجارت و اقتصادیش انجام بده، حتی این مسئله میتونه که بالای قیمت های کالاهای تجارتی در بازار کشور تاثیر مثبت بگذاره. نړیوال بانک داسې مهال په افغانستان کې د پیسو د ورکړې د سیستم د پیاوړي کولو خبره کوي چې د همګړۍ په کور دننه زیات شمېر افغانان د ورځنیو او سوداګریزو چارو د ترسره کولو او راکړې ورکړې په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي.